قاضي شوهيب يم نندرتا چوٹا کومرات یعنی ورکوټه کومرات درته درخایم او په کم ځای کې په تیمالګرکی میا باندې راځي بیا کیمپ راځي افغان کیمپ چې کم دی مهاجرینو هغه راځي مې دا غینه چې لګ مخ کې راشي نو دلته ډیم راځي دا وخت تاسو کتلی شئ کنسټرکشن پکې روان دی ان شاء الله دا به هم زر کمپلیټ شي خو پورا کافی به چې کم دی په بجلی کې زموږ د ملک چې کم دی هیلپ وکړي مدد وکړي او په پنچکوړې د سیند په اوبو په زور به دا ډیم چې کم دی چلیږي او بجلی به چې کم دی جوړیږي. خو نن درته کومراټ درخایم راځئ چې د کومراټ ښکلاګانې او دغلته چې کم ځایي خلک دي او کم چې له بهر نه راغلي دي هغو سره به خبرې اترې کوو او د هغې ښکلي نظارې چې دي کمې دي د چوټه کومراټ دا ورته درخایم راځئ. Thank you.
Thank you.